नंद मेवन तारीखी जगड़े यो सल उ दर्शम कलीजा मांजलिके गे द तारीखी जगड़ा पविष्टम जुलाई काल अतल सवा अतिया के द बरतानी अफगान फौज तरमंजा मेवन के शेवा पता का जगड़ा के ये डेरे तुर्जने पुख्तने पेगले चिन्नुम ये मलाले वो खपल ज्वन दलासा वरकड़े वो افغانستان میوند خار سر نزدې خېګ نومې کلی کې اوسېدله د خپل ګډب پلار سره د انګریزانو خلاف جنگ کې شهید شوی و د میوند تاریخي جګړې دوران ملالۍ به د نورو جنکو سره سم د خپل جوبل شوي پوځیانو دارو دور مل کول او په هغوی به پاملرنې کولې دا شان دې تورزنې پیغلې به خپل پوځیانو ته وسلې او نور جنګي سامانونه هم رسول د جنگ دوران یو داسې موقع راغله چې د افغانستان فوجي جنګیالي د برطانیې څخه راګیر شول او نږدې و چې برطانیه ترې په ګټه کې مخکې شوې وه د دې په لیدو سره ملالۍ خپل مخ لوس وېسته او دا تاریخي ټپه یې وویله ټپی سره د افغان جنگیالي و پاریدل او خپل خسیه دو برابر کړی سشي بجنګ کې دو رستو د برتانی له خوا د افغانستان بیرغ په یو مرمۍ ولګیدو او ولویدو ملالۍ مخ په وړاندې لاړه او زر یې د خپل حجاب څخه بیرغ جوړ کو او د اسمان په لور یې پورته کړو د جنگ په پای برخه کې ملالۍ د برتانی پوج له خوا په مرمۍ وویشتل شوه او شهید شوه خو بیا هم برتانی پوج د کرخو لاره ورکړه او بیرته ووتل چې ورسره افغانستان په دغه تاریخي جنگ کې بریالۍ وګرځېدو د جګړې وروسته د فوج مشر ایوب خان ملالۍ ته خاص عزت ورکړو او د ملالۍ خپل کلی سره ورته قبر وکړو او خاورو ته یې وسپارله زما ملالۍ پر دلوي میوند غزا ګټلې زاخد ته د قربان د زور څخه خبري